ځینې کړي هڅه کوي چې د کرکټ د پرمختګ مخه ډپ کړي. په جلال آباد ښار کې نامعلومه وسلوالو د سپین غر په نامه د کرکټ اکاډمۍ یو شمیر برخې ویجاړې کړې او د دغې اکاډمۍ څوکیدار هم وهلی دی. نامعلومه وسلوالو د یاد کرکټ اکاډمۍ ویشتنځای په پیلچو ویجاړ کړی او جالونه یې په برچوش کولی دي. د دغې اکاډمۍ مشر وایي چې موضوع یې له سیمه ییزو چارواکو سره شریکه کړې خو تر اوسه یې عاملین نه دي معلوم شوي. د سپین غر کرکټ اکاډمي چې په جلال آباد ښار کې د بهسودو پلتا څیرمه فعالیت کوي او پر یو وخت پکې په لسګونو لوبغاړي زده کړې کوي د نامعلومو وسلوالو له لورې ویجاړه شوې ده. د دغه اکاډمۍ مشر همایون عمر وایي چې له هیچ چا سره مخالفت او ستونزه نه لري خو زیاتوي ځینې کړۍ د کرکټ پرمختګ د مخنیوي په موخه دا ډول تخریبي کارونه ترسره کوي. وسلوال خلک راغلي وو اکاډمي ورانه کړې، نه پوهېږم زه خپله چا سره شخصي دښمنی نه لرم یا شخصي څوغ نه لرم ورسره مشکل نه لرم. دا اتمن د کرکټ دښمنان دي چې دا کار کړی دی، ځکه که ما سره دښمني وه نو ما سره به یې کار و. د نورو ځوانانو د احساساتو سره به یې لوبه نه کوله، ځکه دلته ډېری ځوانان راځي خپل تمرینات مخې ته وړي او دغه اکاډمي په همدې لوبغاړو ودانه ده. د همایون عمر په وینا د اکاډمۍ د ویجاړولو پر مهال وسلوالو چوکیدار هم ګواښلی دی او زیاتوي چې دغه موضوع یې د سیمه ییزو چارواکو سره د څېړنو او د دغه پیښې د عاملینو د نیولو لپاره شریکه کړې ده. نوموړی وایي هوډ لري چې تر دې وروسته هم د کرکټ په برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکړي او دا ډول پیښې به یې د کارونو د ځنډ او خنډ لامل ونه ګرځي. به خپلې هڅې همداسې جاري ساتو، دا به بیا رغوو، بیا به یې جوړوو. دښمنان به هیڅکله کامیاب نه شي، په دې خپل هدف ته ورسیږي. موږ ارادې هیڅکله نه کمزوري کیږي، موږ به همیشه د کرکټ د پرمختګ لپاره کوشش کوو. همیشه لوبغاړي تشویق کړي دي او انشاءالله بیا به زمینه برابرو ورته چې خپل تمرینات ادامه ورکړي. ننګرهار چې د افغان کرکټ کور ګڼل کېږي، تر اوسه پکې د کرکټ بورډ له لورې هیڅ ډول اکاډمي نه ده رغول شوې، خو د کرکټ شخصي روزنځایونه دي چې دغه تشه یې ډکه کړې او د هیواد ملي 19 کلنو الف او نورو لوبډلو ته یې خورا ډېر لوبغاړي ورکړي دي. سپین غر کرکټ اکاډمي هم په ننګرهار کې له 13 کلونو راهیسې په خپلو شخصي امکاناتو د کرکټ په برخه کې فعالیت کوي.